بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم جاوید اقبال और تاسو ګورئ اقبال वर्चुअल एकेडमी. MS ऑफिस में कीबोर्ड का मास्टर बनिए. د कीबोर्ड مطلب چې څومره شارټکټ کیز دی تاسو ته از د شي دوه میتھډز دی او بیا دغه نه علاوه لرن آل کیبورډ شارټکټ ان MS Word ټوټل مطلب تاسو د کولای شئ create your own shortcut او دغه سره سره تاسو خپل مطلب داسې پکې کمانډز دي کنه چې هغه ته شارټکټ کی نه اساین شي. نو هغه کمانډز ته مونږ شارټکټ کی خپل یو شارټکټ کی به مونږ څنګه جوړو او که ان کیس یو کمانډ ته شارټکټ کی اساین شي یمي خو تاسو وایي چې نه زه ته بل هم اساین کوم نو دوه تام تاسو اساین کولای شئ. دا به څنګه کو د هغې لپاره زه زما مایکروسافټ ورډ ته که تاسو ایکسل ته ځئ ورډ ته ځئ پاور پوینټ ته ځئ یوه خبره ده نن زمونږ دا کار دی چې مونږ د MS آفیس کمانډونه هم وپېژنو. دا نننی کلاس ډېر ضروري دی ستاسو لپاره په دې وجه باندې چې یو خو به تاسو ته د کمانډز پته ولګي کسټمایزیشن به کولی شئ او د هغې سره سره به د شارټکټ کی د وداوټ ټیچر without any searching هغه به تاسو کتلی شئ او هغه به تاسو ځان سره نوټ بک کې لیکلی شئ او یادولی به شئ. د هغې طریقه کار څه دی راځئ چې هغه تاسو سره زه ډسکس کوم. د ټولو نه اول خو تاسو داسې وکئ چې مایکروسافټ ورډ چې زمونږ کوم اپلیکیشن دی هغه به کولاو کئ. مایکروسافټ ورډ دا ما کولاو کو دلته ما لیکلی دي بیکم ا ماسټر اف شارټکټ ان MS Word learn all Microsoft Word shortcut keys all I mean all okay total. اوس پرس کړئ دلته زمونږ سره دا بولډ دی نو د دې خو کنټرول بی شارټکټ کی ده یو خو د کنټرول سره چې کوم شارټکټ کیز دي کنټرول بی کنټرول سی یعنی کاپی کنټرول ای یعنی سنټر الاین کنټرول آر یعنی رائټ الاین. دا ما تاسو ته د ان حواله د زیډ پورې لیکلي دي په هغې باندې هغه پریویس کلاس دی نو هغه وګورئ. یو خو د کنټرول سره دي د ان حواله زیډ پورې هغه ټول ما دلته منشن کړي دي خو یوازې دا د کنټرول ای کنټرول بی کنټرول سی کنټرول ډي داسې نه ده د دې کمبینیشن هم دی مطلب دا یو 1 کې هم کې دی شي 2 هم کې دی شي 3 کیز هم کې دی شي او کمبینیشن اف کیز کې دی شي. ها موږ اوس داسې کوو چې موږ دویم میتھډ چې کوم دی دویم میتھډ هغه دی د آل سره. فار ایگزامپل زه دلته کې دا سټرایک تھرو چې کوم دی دا کمانډ استعمالوم دا ټیکس سایز لږ غټوم زم چې په دې باندې داسې یو کرښه راشي او لاین راشي نو د دې اصل کې شارټکټ کی اړوشته نه یو خو به دې ته موږ شارټکټ کی اساین کوو د هغې سره سره به موږ ټول شارټکټ کیز څنګه زده کوو لکه ما چې څنګه تاسو ته په دې ټایټل باندې ووایي چې شارټکټ کیز چې کوم دی هغه موږ به نن په دې کلاس کې زده کوو. نو یو خو آیکان چې تاسو استعمالوئ نو دا کرښه پرې راغله ټیک شو. اوس زه یم چې ان کیس زما سره ماوس نشته نو زه به بیا دا څنګه کوم د هغې دپاره به تاسو آلټ دباو کوئ آلټ نو آلټ چې کله دباو کوئ نو له پاسه سایډ ته تاسو ته 1 2 3 4 5 6 7 دا راښکاره شي او د هغې سره سره دا هم راښکاره شي. نو په دې کې به زه کلیک کوم اچ یعنی هوم ته به راشم او په هوم کې به زه سټرایک تھرو دپاره 4 نمبر چې کوم دی دلته کې 4 لیکلی دی نو 4 به کلیک کوم نو سټرایک تھرو هغه کم لاین چې کوم دی هغه په دې له پاسه باندې راغلو. ها اوس دا ما څنګه ورکړی چې یاره لرن آل شارټکټ کیز او څنګه به کیږي څنګه به موږ زده کوو داسې په اسانه باندې. د هغې لپاره دا خبره ده چې تاسو به راشئ د کویک اکسس ټول بار چې کوم دی هغې ته به راشئ او په هغې کې به راشئ شو مور کمانډز ته به راشئ. په مور کمانډز کې د دیج نم راتلی شئ او که تاسو له دیج نه راتله نه غواړئ نو تاسو د اپشن نم راتلی شئ. کسټمایز ریبن دی کسټمایز ریبن کې به تاسو داسې کار وکئ دلته کې هغه ټول کمانډز چې کوم دی هغه تاسو ته ښکارېږي لکه مطلب پاپولر کمانډز یې له پاسه لیکلي پاپولر کمانډ سره آل کمانډز دي بیا مایکرو ده فایل ټیپ دی آل ټیپس دي مین ټیپس دي ټول ټیپس دي. په دې خو به زه په ډیټیل سره تاسو ته انشاءالله بل لیکچر اخلم خو نن چې کوم دی زمونږ مین مقصد څه و چې یاره موږ ټول شارټکټ کیز به څنګه زده کوو. نو شارټکټ کیز به موږ څنګه زده کوو کسټمایز ته زه رالم په کسټمایز کې زما سره فایل ټیپ دی فایل ټیپ کې زما سره بیا دا ټول کمانډونه دي او هر یو کمانډ فار ایگزامپل زه هوم ته راشم. اوس ګورئ ټرای ټو انډرسټینډ په دې ځای کې به لږ تاسو د خپل مضمونه کار اخلئ. د هوم ټیپ کې چې څومره هم کمانډز دي هغه دلته کې ما سره اویلیبل دي د هغې نومونه یې دلته لیکلي دي. فار ایگزامپل زه به دې بولډ باندې کلیک کوم نو دلته ما سره د بولډ دوه شارټکټ کی کرنټ کیز چې کوم دې ته اساین شوي دي هغه کنټرول پلس بی کنټرول پلس شفټ پلس بی دی. په دې ټایم کې که فرض کړئ یو ماشوم محنت کوي کوشش کوي نو هغه دا ټول شارټکټ کی په دې طریقه باندې زده کولی شي چې یاره د دې شارټکټ کی دا ده. که فرض که بارډر آل موږ وګورو نو دې ته یوه شارټکټ کی هم نشته. دغه شانتې موږ لاندې راشو موږ ورته وایو لیفټ رایټ دا کمانډونه دي. د دې نه علاوه که زه راشم په دې کې نور کمانډ داسې سرچ کوم کلیر فارمیټینګ شو کلیر آل فارمیټینګ شو یا کافي فارمیټینګ شو نو کافي فارمیټینګ لپاره کنټرول پلس شفټ پلس سی ده.
ها اوس په دې کې مونږه یو کمانډ وی چې هغه ته مونږه شارټکټ کی اساین کو خپل شارټکټ کی وته اساین کو د زده کړې خبره چې کومه ده نو هغه تاسو یو کی چې کوم نه هغه کلیک کوئ یو کمانډ به کلیک کوئ کنه او هغه نه بلاندې چې کوم شارټکټ کی تاسو ته اپیر کیږي بل ځان سره په نوٹ بک کلیک کړئ او بیا به هغه زده کوئ لکه دلته زما سره د فایند go to نو د go to د پر اوس دلته دو دي کنټرول جی هم دی F5 هم دی دا دوانه شارټکټ کیز چې کوم دي دا دیتا اساین شوي دي خاص غواړم چې سټرایک تھرو ته یو شارټکټ کی اساین کما دا کوم کمانډ چې وختي مونږه کوو هغه ته شارټکټ کی نشته ځکه نو اس سره دی اس نه شروع کیږي نو بدل تاول دغه سرچ کما دارالو ها اوس په دې کې چې کله هم تاسو یو شارټکټ کی اساین کوئ نو دې کې بودريږي دلته چونکه کرنٹ کیز نشته بالکل مطلب یو وتم نه د اساین مونږ غواړو چې دې ته مونږ خپل شارټکټ کی اساین کو خپل شارټکټ کی بیا دو نو ځکه چې هغه با تاسو په کمپیوټر کې کار کوي کم کمپیوټر کې چې تا اساین کړي په هر کمپیوټر کې به کار نه کوي ځکه چې تاسو خپل د طرفه د خپل اسانۍ لپاره اساین کړي دي یا یو داسې کمانډ لکه بولډ دی کنه دا غي دوه شارټکټ کی الریډي اویلیبل دي خو کته ته دریمه اساین کې نو هغه دریمه په نورو کمپیوټرو کې کار نه کوي جست اینڈ جست تا په کمپیوټر کې به کار کوي دلته به زه کلیک کما کنټرول الټ او 7 نو دا الریډي اساین د دغه لپاره سوات سټایل لپاره دا اساین د نو یو بل وته اپلای کما کنټرول الټ 8 نو دا ان اساین دا نه د اساین شوی نو دا اوس مونږ سو کو دا مونږه اساین کو دې ته به دا مونږه اساین کو دا مې اساین کړه کنټرول الټ کنټرول پلس 8 رااله ها دا زمونږ شارټکټ کی شو د سره لپاره د سټرایک تھرو د لپاره دا یو کمانډ شو دغه شان بل کمانډ چې څومره کمانډز دی هغه لپاره تاسو خپل شارټکټ کی چې کوم کمانډ تا شارټکټ کی نه د اساین شوی هغه ته تاسو شارټکټ کی اساین کولای شئ کلوز کړئ او اوکے کړئ خاص مونږه څه شارټکټ کی اساین کا کنټرول الټ او د نومریک پیډ نه ما 8 کلیک کړو نو دلته چې ځکه سلیکل وکما په دې لیکلو کې ز سهم یا اولیکما از ایکوال ټو رینډ سٹارٹ کلوز انټر او په دې کې ز سهم سټرایک تھرو مطلب هغه لاین په لپاس راولم نو به ز سلیکټ کما او دغه سره به ز کنټرول الټ او اقا شارټکټ کې چې زما کما دا هغه به ز یوز کم نو اوس کچري منګه دی لرا شو دلته په دې کې مونږ وګورو نو دې ته لیکلي دي چې سټرایک تھرو او شارټکټ کی دا آل کنټرول نومریک پیډ نه 8 تا کلیک کړل دا ته ما اساین کړه کله چې دا تاسو نه اساین کړی تاسو دې کمانډ تراشي نو دې ته به شارټکټ کی نه نو کدا سي کمانډونه چې هغه ته شارټکټ کی نه تاسو ته شارټکټ کی اساین کولای شئ نو بالکل تاسو ایزیلی هغه ته شارټکټ کی اساین کولای شئ خو د دې لیکچر د ټولو نه اهم خبره ده چې یو خود دې لیکچر کې درې اهم خبرې دي نمبر 1 زه تاسو ته هغه دلته لیکم چې هغه درې اهم خبرې کمی دي نمبر 1 زمونږ سره دی لږ دا سایز غټومه نمبر 1 زمونږ سره دی خانه create your own shortcut key shortcut learn all the shortcut keys مطلب ټوټل شارټکټ کی منګز د کولای شو او دریمه خبره ده methods of shortcuts هغه بیا دوه دي یو د کنټرول سره ده کنټرول پلس A کنټرول پلس B کنټرول پلس C او B نمبر چې کوم دی هغه د الټ سره دی نو دا درې خبرې تاسو په دې لیکچر کې په کار د چیز د کوي کریټ یور اون شارټکټ کی یو خپل شارټکټ کی جوړو به د کم کمانډ لپاره جوړه لکه فار ایگزامپل دا سی کوم منګه کنه یو بل شارټکټ کی تاسو جوړو دا یو ټاپک ته دوباره بیا کوم چې یو شارټکټ کی بسنګ جوړو او شارټکټ کی سره جوړو شارټکټ کی جوړو هایلایټ لا ځکه چې ټیکس هایلایټ لا یا پلس کری ټیکس سټایل لا دیلا شارټکټ کی نشتا اوس موږ له دا پکار دی چې دا ټیکسټ افیکټس چې کوم دي کنه دا په کوم ځای کې موجود دي دا په فانټس کې موجود دي په فانټس کې ټیکس افیکټ نو تاسو براشي کویک ایکسس ټول بار تا مور کمانډز تا او هغه کې براشي کسٹمایز ریبن تا په کسٹمایز ریبن کې براشي کسٹمایز کیبورډ تا په کسٹمایز کیبورډ کې براشي هوم ټیپ تا په هوم ټیپ کې بیا دغه کمانډ چې کوم دی هغه موږ ګورو په هوم ټیپ کې به دا کمانډ موږ ګورو سټایل دی کنه سټایل نو دلته کې به تاسو سټایل ګورئ سټایل اپلای پن نو هغه لپاره کنټرول شیفټ پلس اس الریډي شته
स्टाइल अप्लाई पेन हाँ बल मंग को बल शॉर्टकट की साइन को मंगा सदा पारा द इंसर्ट टेप के बोल्ड बोल्ड अंडरलाइन बोल्ड बॉटम क्रिएट टेबल लपारा शॉर्टकट की निश्ता खा द क्रिएट टेबल लपारा मा शॉर्टकट की जोड़ा कड़ा कंट्रोल प्लस आल्ट प्लस 2 कंट्रोल आल्ट प्लस 2 ओके अदा मा असाइन कड़ा कंट्रोल आल्ट प्लस 2 दा याद साथ है खा कंट्रोल आल्ट प्लस 2 और दा मा ओके को और वस चिक्कल दल तरा शमा और क्लिक कमा कंट्रोल आल्ट प्लस 2 नो वस टेबल जो जोड़वले शमा टेबल लग्या दे जोड़ी की शॉर्टकट की मिलागे पारा जोड़ा कड़ा कंट्रोल आल प्लस 2 हालांकि अवल लगे पारा शॉर्टकट की नवा द्वयम जमा सब द्वयम ची दे अगर दे लर्न आल शॉर्टकट की नो दे पारा बता खपल सर खो कोई जान बकड़ोई पदे बांधे आगा बस को आगा बता सुराजई क्विक एक्सेस टूलबार था पाई की बराजई मोर कमांड्स था मोर कमांड की बराजई कस्टमाइज रिबन था और कस्टमाइज रिबन की बा कस्टमाइज तरह जाई और हर यो कमांड बा क्लिक कोई और दल तब गोरे ची आया शॉर्टकट की शता और कनिष्ठा नु कई नु दजान सर बाइजर दर पखपल नोटबुक के लका बोल्ड बोली कई और दागे कंट्रोल बी और कंट्रोल शिफ्ट प्लस बी बोली कई और दसी बखका तरह जाई ची कम ता शॉर्टकट की नहीं आगे तो खुनिष्ठा ठीक था वो ची कम तई आगा बमंगा यादो ची कम ता नहीं नो हाँ ददी वस कंट्रोल प्लस ई दे दागा शांति कंट्रोल शिफ्ट प्लस सी दे देताम शॉर्टकट की शता चिकम ता नहीं दा टूल कमांडो नदलता वस दा एडिट कॉपी दा नो कंट्रोल सी दे और कंट्रोल प्लस इंसर्ट ते दा द्वदी कंट्रोल सी कॉपी दा पारो सुरे कंट्रोल प्लस इंसर्ट हम यो शॉर्टकट की दा कॉपी कवलो हाँ दा शान दा कट ता पारा यो कंट्रोल प्लस एक्स ता और बल शिफ्ट प्लस डेल दा नो दा शिफ्ट प्लस डेल को मंग ता पता न कंट्रोल एक्स अलबत्ता मंगा लिखली दी नो द दीजन दा तासु हम रागस्ते शे वस देते क तासु द्रेम असाइन कोल वाले नो द्रेम शॉर्टकट की वता में असाइन कोल शे को आगा जस्ट इन जस्ट तासु पावे कंप्यूटर की कार कई ठीक शो दा हम शो नो दक में पूरी चे द लर्निंग खबर दा नो आगा तासु दीजन आगा लर्निंग कोल शे ब्यारा शे इंसर्ट टेप ता ब्यारा शे पेज लेआउट टेप ता ब्यारा शे रेफरेंस टेप ता और पावे की कम कब शॉर्टकट की तासु कतल वाले एक्सक्यूज मी आगा तासु दल तकते शे चिके मी तयीनो आगा बतासु तखकारीगी लकदा दे आल कंट्रोल प्लस डी दा शॉर्टकट की दा इंसर्ट इन नोट नाउ इंसर्ट इन नोट चे इंसर्ट कोई नो आल कंट्रोल प्लस डी शॉर्टकट की दोनों दीजिए मदाजर जान सरा नोट कमा चिके मी ता नहीं आगे तब जो असाइन कोले शमा खपल तरफ ना क्लोज ओके खा द्रेम खबर दा मेथड्स जमा सतास तो विच दो मेथड्स दी यो द कंट्रोल सर दे लगा कंट्रोल ए सेलेक्ट ऑल कंट्रोल बी बोल्ड दा हो जमंग सर दी हो द दिन अलावा यो बल मेथड दे ची आगा दे द आल्ट मेथड और आल्ट वाले सकई लकोस मंग द दी कलर चेंज को जा मा सिलेक्शन वागस्तु ठीक शो सिलेक्शन में वागस्तु ब्या मा आल्ट क्लिक को और द आल्ट सर मा क्लिक को एच होम तरलम पर होम के कता सो स्कोर है दी कलर ची दे आगा एफ सी दे एफ सी मतलब एफ सी बा क्लिक कोई खो और जर बा क्लिक कोई मतलब जैसे नीचे एफ जुदा और सी जुदा एफ सी सॉरी ना शांति ची कम खबर मा तस तो कोला मा कौशवा आल्ट क्लिक कई और ब्या बा एच क्लिक कई और ब्या एफ सी वस गोरे एफ सी सर ब्या जमंग सर आगा कलर रालू ब्या पता सो एरो यूज कोई एरो नो लांदी आगा कलर्स तो गोरे आगा चेंज कीगी जब कि कीबोर्ड शॉर्टकट की जनो शॉर्टकट ब्या मंगा माउस पर पकने इस्तेमालो नु वदे वसातात सर तासु आगा शॉर्टकट कीज चिकम दी आगम दासे कोले शे कलर मतलब चेंज कोल वाले नु कलर हम तासु चेंज कोले शे दा मा चेंज को एंटर में को द कतल यो जियान मनना आई होप तासु पर खबर पहुंचे खपल देर ख्याल साथ खपल दुआगानो की साथ अल्लाह हाफिज।